او زه وکیل خان يم د واشنگتن ډي سي نه او دا د ډيوا شپه په خیر پروګرام دی واشنگتن ډي سي نه تاسو ګوره او اوره هم دا وخت مونږ دا وی او ا ډيوا د فیسبوک چې کوم پانا ده ډيوا ریډيو نو تاسو په غیبه نه هم مونږ کتل شي لیدل هم شي او دا د ډيوا شپه په خیر پروګرام دی واشنگتن ډي سي نه تاسو ګوره زه وکیل خان يم او نن د اتوار ورځ دی اتوار پر ورځ مونږ تاسو د امریکا بیا لا بیلو ریاستونو ته بوزو تل په امریکا کې میشته پښتنو سره تاسو ملا وقو او وی تاسو د خپل ژوند تجربه بیانوي نن به هم دغه شانتي وي خو نن به ملمانه مونږ سره په سټوډیو کې وي د امریکا پنسلوانیا ریاست نه راغلي ملمانه دلته په واشنگتن ډي سي کې دی او مونږ سره په سټوډیو کې هم ناست دي وار په وار به سره خبرې ترې کوو په هغه کې ځینې ملمانه د سیمې نه یعنی د سوات نه راغلي دلته کې د امریکا په چکر دي سفرونو کې دي هغوی سره به خبرې ترې کوو ستاسو کامنټونه ستاسو پیغامونه به هم ټول د پروګرام برخه جوړو کوم چې تاسو را لېږئ کومې پوښتنې تاسو را لېږئ او به د پروګرام برخه وي زه وکیل خان یم او ستاسو د دې پروګرام کوربه یم او دا وخت ما سره په سټوډیو کې ملمانه ناست دي یو خواجه صاحب راغلی دلته کې سره ناست دي ښه اړخ زمونږ ناست دي ته په خیر راغلی وایي واشنگتن ډي سي ته امریکا ته په خیر راغلی سره مشه ډیر مننه کوم تاسو چې ویته وخت ورکاوه او شاه خان صاحب د شاه صاحب هم د پنسلوانیا ریاست نه راغلي دي امریکا کې ژوند کوي تاسو هم په خیر راغلي وي وای او چکر باندې راغلی یې واشنگتن ډي سي ته چې صاحب عمر واست دي زه به شروع د اجي صاحب نو خبرو کوم اجي صاحب یو تاسو ډیر مننه کوم چې دومره د لری نه د پاکستان د سیلګری د سیمه نه زه به دا وایم سوات چې خلکو ته سیل د پاره دي چکر لپاره دي اگر مې چټیانو د پاره پکې زی او نن سبا پکې کوم نه نو د فېستیوال روانې سو په اور باندې په دل لپاره سکینګ د پاره زی مختلف شیزونه دی لته کې د سوات نه راغلی امریکای ته راغلی چې صاحب کوم غوړي دونکو لیدونکو ته دا وایي امریکا د څنګه راغلی سره راغلی د سره غلېما جی چې زما زوی دی ها امریکا کې او هغه وخت ډېر وشو یو وطن ته نه درغلې ها نو ما دا اړه وخت چې د امریکا ته لاړ شم جی او د خپل زوی سره ملاقات وکم خی او هغه د زما خلا پوره کړ زرالما ها ما د خپل بچو سره ملاقات وشو نو سو سره د بچی سره ها او زه ډېر زیات خوشاله یم ها او دا ډېر خامن پسند ملته او ډېر خملته جی او لغا دا زه ډیر خوشاله ما خپل انځو وخت موږ کومه جمعه ته زما او خلک وځي امریکا کې لګا داسې جمعتونه او داسې ځای ډیر نشته او ډیر خلک به په جمعه ته راځي او ډیر خپل منځونه کوي خو چې څوک کوم خپل عمل کوي هغه څوک څوک ځان نه شي مدار کولای بالکل ډیر خوشاله ما خوشاله د خپل نوسو سره ملو خپل نوسو سره ملو څوک له پس سره ملو شو یا دا تقریبا جو واتکاله کیږي اتکاله پس په لاسو سره ملوشه او په جندې چې دام نکړې بابا جو ونه نسیم شوی دی هغه خو نه پیژندم او هغه نه پیژندل شوی دی او ډېر ورځې راځه خبرې هم نه کولې ها او سره سره آشنا شو ډېر سره مینا کوي ډېر مینا محبت کوي او چې مور ته وایي نه کوي زی بیا جاړي وینا نه دا باندې زی دا مو سره دی مو سره دی ته په امریکا کې ولا سره او اسی کوکتی شي نو مونږ سور لیدل دي په نیکو او نیا باندې په لږ بچو نه بیا زیات نو سیخ جو ډیر زیات لکه پاګای سړی ته وې دا ونه چې دا نه وې دا ونه په ونه د خو میوې پاګای میوې پاګای نو لکه نو سیخ د لکه میوې بالکل بالکل او اسی اجازه چې په پاکستان کې وې په سواد کې به وې او د امریکای باره کې هم چې اورېدل نه وای راغلی امریکای ته نو هغه سوچ هغه وخت بس تاسو په ذهن کې سيو عکس یو پکچر یو ایمیج یو تصویر به تیرې دو د امریکای باره کې بیا چې رالی امریکا مولید امریکا څومره بدل ده هغه تصویرونه نه ده هغه یاره ما چې کوم خلکو به وایل کنه چې لکه ډېر دغه به کوي چې امریکا د څه جو دغه دی او لکه د مسلمانې دغه به کم دی او لکه دغه به کاو کنه او چې زړه عالم ما ولید ما هول نه لکه ډیر هر سړی خپل دین کوي خپل دغه کوي خپل کارونه کوي خپل کارونه کوي څوک دچا په کار کې کار نه ساتي هر سړی خپل لکه خپل کار سره کاری او نو لکه دسه دغه پکې نشته صحیح او دل لکه هیڅ دغه نشته بندیز نشته نه بندیز نشته په باندې نشته په باندې نشته او تاسو کوي تاسو نه خپل رضا خپل دغه کوا څوک د باندې څه غرض نه لري صحیح اجي سب تاسو لپاره ډیر کامنټونه ډیر پیغامونه مینا محبت سلامونه را روان دي اجي سب امریکای ته تللی او اجي سب خلک چې سعودي ته مدل چینو خلک تمې لري سو کوئی غړی براله وروړي سو کوئی موبایل براله وروړي تمې د خلکو ډیر دي خیر دی خو دې ځکه تاسو د جمعتونو ذکر په خصوصي توګه کوي پنسلوانیا نه راغلي پنسلوانیا ریاست په ډل بیا خار چرته چې یو ډیر مصروف خار د امریکا د نیویارک ایالت د منهټن خار نه رستو د واشنگتن ډي سي نه رستو داسې لاس انجلس او دغه شند نور خارونه پس
مصروف خار دي ډېر ډېر کاروبارونه دي پکې امر کسونه دي پکې جمعاتونه تاسو ذکر وکړه دغه جمعاتونه چې تاسو ځای په امریکا کې او په پاکستان کې په خپل کلی کې په سواد کې بچ جمعات ته سفر اخلي آی په سفر اخ پکې شته نه هیڅ پر اخ پکې نشته او دل خو لگا دومره ماشا الله چې زه جمعې په ورځ نو وخت لا نشم نو ما په جمعات کې دنده بیا ځینې من دی کیږي بیا بهر ودرې دومره خو پکې غنای او سو جمعې پکې سو کیږي جمعې په مامون زیات جمع کیږي جمع خو دغه د جمعات کې خو جمع کیږي ښه او دغه د خپل غټ جمعات ته په اړه کې لکه زی بیا نه زی پکې او زی پکې نه او خپل منځور کې امام خپل کار دی دغه دی او لکه زجر کم ز جماعت زمنا التا ډیر ډیر غانا ډیر غانا جمعې پر ډیر ځات پختانه پختانه شته پکې پختانه او د پختانه دی پکې د کلی خلک او د کلی خلک پکې هم دی او عربیان پکې هم دی د هر قسمه خلک قومونه پکې دي او خپل منځه کوي چې څوک مسلمان یې خپل مسجد کوي خپل پنځه وخت خپل پنځه دغه ته پوسونه هم کوم چې په پاکستان کې چې موږ دلته نه لړ شو ولته کې یو خو چې لړ شو خلک راله پاکستان ته تک باندې روټه غانی کوي چرګان لالي او سوکسه کوي سوکسه کوي بیا چې واپس راځو بیا پکې مل مستیا غانی کوي میا چټي موري نو هغه کې پنځل لس راځي پتلو کې چې کم نه نو مل مستیا غانی په پنځل لس بیا چې راځو بیا هغه بلا روټه غانی په ډېر خېټه مړ شي وي مخ عمره پر سي دي کنه وزن هم سیوا شي تاسو دلته راغلي امریکای ته دغه پښتنه نه کوم چې دلته روټه غانو دوستو مل مستیا دغه څه کیسې خو ځول یو سو تاسو نه د شاه خان صاحب نه کوم شاه خان صاحب په پنسلوانیا ریاست کې ژوند کوي یو وار بیا مننه کوم چې واشنگتن ډي سي ته راغلي دلته کې او زموږ ملمانه او موږ سره خبرې ترې کې څومره مودې په امریکا کې تاسو شاه صاحب ما یې نولس کال اوسېدل نولس کال نولس کال زما عمر ملانه زه خوست شپاره سو کال شم نولس کال اوسې په امریکا کې نولس کال مخکې چې راغلي و هغه امریکا او نن دو زرا نولسم دی اوس نه امریکا سفر اخ پکشته نه هیڅ پر پکشته مطلب جون آسان شوه دی کګرام شوه دی په امریکا کې دلته خو جون آسان دی سدو نه ګران غوړه دی نه لګو توازیه کې بیا تر خلک پیسې غوړي کړي کیږي بچي سو بوښتا او کنه مونږ ته ودی ګران او که غوړو چې په ډیر لایټ موډ کې ځکه چې نو وخت هم نه کوم ګورې دن کې دن کې هم به د خوب تیاریاں کوي خو غواړم چې ټول سره مل پاتې شي په دې پروګرام کې او پروګرام کې سره برخه واخلي که څه پښتنه لري دا جی صاحب نه شاه خان صاحب نه د شانتي خسته خان هم دل تر سره د نور ملمانه هم دي او وی سره به هم خبرې اترې کو او هم ته پوسونه کو خسته بچا صاحب هم د سوا سره تعلق ساتي دلته کې کاروبار کوي او د په امریکا کې چې کوم پښتانه ژوند کوي شته من پښتانه په هغه کې د خسته بچا صاحب نوم هم راځي بچا صاحب ډېر او د پښتنو لپاره ډېر هلې ځلې دي ډېر پښتانه ډېر د سیمه چې راځي نو د خسته بچا صاحب ته نو کوي هم ور کوي او شخان صاحب تاسو ته پوسو کوم چې تاسو جاب څه کوي تاسو کار زمونږ او د خسته بچا دې جوړا یو دغه موبایل ټکونه دی او اون بری سیٹی کی ودر ولی او دای تو هر روز مونږه را دا کو مزدورانی را سره پکې او خپل پکېم کار کو ها په پاره کې خپلم کار کوي خپل پکېم کو او ډېر خوب زم پکې ټولو خو گزاره کیږي او واړه پکې سبقونه وای هو ها صحیح واړه سبقونه وای او صحیح او دلته کې ار سړی خپل د کلی د اغاز غږ غم کې او د دې ځای د غپم چلی په دې ځای باندې او یاران دوستان راشي دا یې سره پکې خپل دا کې دلته پکې نن په تاسو به سره ولو صحیح ټرکونه تاسو یاد کړه په دا ټرکونو کې تاسو خرڅ وې مطلب خوراکونه دي پکې بریک فاست پکې کاري او لانچ پکې ها او وس پکې ډینر روم خلکو دا کړه روجي او عربی کې ته شورمو وي هغه پکې دا کوي او ها ډیر خو کاروبارونه ټولو پښتنو ها او بیا خاص کر خسته بچی به کې بیا ډیر زیات دی او مونږ پسې سه پاسلو راغی ها ها مطلب دا او تاسو دا پخلی چې کیږي کوکینګ کیږي دا شزونه لکه ناشتا د غرمې روټه د ماستن روټه مثال لکه کور ډیر سړی بو دا کیږي مونږ دلته غرمې شوی ما وطن پخلی کې وبراله راځي خو خیر نه دا تاسو راشه بیا روانه تاسو نو او تاسو دا کول غواړم چې دا تیاری سو کې پر اكونه سو پخې تیاری دا هغه کې خو زموږ سره کم کسان کار کوي جو هغه پکم دغه کې مونږ سره پخپل پکم هلپ کو او زمون د ټولو پښتنو په دغه باندې د روان دی او خو گزاره پکې د ټولو کیږي او ولې واخ پکې پاس کیږي او دلته کې مونږ ته سہولت ته اس ډاکټر او هسپتال او څه کیسه تکلیفونه دغه نشته پښتنو ته خاص کر ټول پاکستانیانو
او ډېر خپل وخت په دې پاس کې تاسو خپل وخت پاس کیږي دا وخت موږ سره یو شمیر خلک په دې فیسبوک لایو کې دا خبرونه د ریډیو تر څنګ کتر من اوریدونکو په فیسبوک باندې هم روانه ده تاسو فیسبوک باندې اجي صاحب هم لیدل شي شاخان صاحب هم لیدل شي خسته بچا صاحب هم را سره پروګرام کې سوشي بو کې ملګری کیږي دا خبرې به هم تاسو اوري که څه پوښتنه لري نو هم د دې فیسبوک لایو برخه جوړه کې موږ به خامخا د پروګرام برخه جوړو تاسو ته د هغې ځواب خامخا وایو اجي صاحب ډاکټر اعظم او اجي صاحب نه تاسو کوم هغه دا چې سواد څنګه چې موږ روان دي هم د پروګرام شروع کیو د سیلګری سیمه خپل سیمه ورته چې کم خلکو چکر ولزي د پاکستان د ګډ ګډ نه خلک زی ورته چکر وخی خو سواد ډیر بد حالات هم لیدل دي دا غینه خلکو کډوالی هم شوی دا خلک تی وتی هم دي خو کزه تاسو کوم چې په خوا چې کم حالاتو په سواد کې او اوسنی حالات څومره بدل شوی دي حالات او خلک هغه شاندې بیا در ما چی وی سواد ته چکر د پاره ډیر خلک راځي بس چکر د پاره او سواد کې ډیر امن راغلی دی ډیر هغه راغلی مخکې حالات ډیر خراب وو موږ خپل کډی کډی او وتی وو او ډیر سخت حالات وو او ډیر لکه په تکلیف کې خلک وو اوس الله رحم کړی دی موږ په امن کې یو او ټول خامان دی او خلک ټول چکر سیل راځي او سواد کو خپل زیاده خلک چکر لري ډیر ها صحیح او سواد تلک مطلب خلک درځي چکرو لپاره او خلکو کې چې په خوا به څنګه مطلب خلک خلکو کې یو رقم یره تر خوا خوره شي او هغه یره ختم هغه ختم ده هغه نشته اوس خلک په شاله دي او خلک یره مال نشته هم دا غل ده په واس په وطن پروته او خامن ده او ایسه دا غل نشته اوس ټول خلک په شاله دي صحیح امیر زمان صاحب زمونږ یو تکړه اوریدونکو دی دا وخت په امریکا په ویسکانسن یونیورسيټي کې د هم تاسو ته لپاره سلامونه را لېږي تاسو ته ډېر سلامونه وي په دې باندې تاسو ته تاسو شاه صاحب دا نور مېلمنو ته دغه هم مننه کوم او زیاتره سلامونه لري ماته د کمنټونو دی ځنه ښکاری د دلته کې هم ګورم او زیاتره او چې یو پښتنه به کې ما ولیدله هغه وی چې اجي سیم نه تاسو کول غواړم چې تازه تازه امریکا ته تلې سمره وخت وشي چې امریکا کې دی او د جاز کې چرته تلل جاز د سفر وي سمره جو جاس خدا سے دے چے لکا دا امریکا ڈیرا لری دا لری دا ڈیرا لری پراتا دا ہائے زما وقت عرب کے استلے دے ہائے او لکا ما ڈیرے پیرے تلا را غلے ما آغا ڈیرے پیرے چے ما دا کری دا دے یوی امریکی دا سفر چے وکا نا ہائے دا تے زیات اوگد دے اوگد دے صحیح اوگد دے نو خپا عرب رسی دلو او لکا اوگد دے ڈیرا نا ما یقین دا چے دا سے شل سدیلی سګنټه کې د سمګر را رسیدلو صحیح سدیلی او سوال د سګنټه د کوېدنر امریکای ته وو ها او د سالور ګنټه د پاکستان اسلام آباد نه هغه ته کوېد تر او تر ته چې په ایرپورټ باندې کوښوې چې سیب د امریکا کې نیویارک راغلی او نیویارک او نیویارک ته چرالې ایرپورټ ته راکوښوې او دلته کې هغه ایمیګریشن والے نو تاسو پاسپورت چې چیک کوي څه تاسو ما پوسې نه کړو چې څنګه چې سیب سره پر راغلی یو مان خو تاسو تاسو راغلی سکه ما زما په زس چکر راغله ما سر او ما بچیدی دا و ملاقات راغله ما او ما جواب خیر او میاشت نیمه بس ما زمبا او دا تاسو غونو کې پاکستان کې د کم ځای راغلی یا جو ته دغه تاسو سره نه وکړي ته د کم ځای ما زه خو د سواد سواد نوم چې تاسو سره ریسه تاسو سره بلو پس بیا نه ډکړې بیا نه ډکړې ځکه چې سواد خو خلک ډیر پیژني په امریکا کې دلته کې خلک او د امریکای کې چې کوم خلک دي دلته کې تاسو یې لکه انګریزان یاد کنه د امریکای چې کوم خلک کتور پوسټ دي سپین پوسټ دي چې امریکا خو جوړه د دنیا د ګډ ګډ نه وته خلک راغلي د پاکستان نه راغلي د غشن څوک د بل ځای نه څوک د بل ځای نه راغلي دي خو د امریکای چې کوم سپین پوسټ یا تور پوسټ خلک دلته چې ژوند کوي او هغه تاسو ویني داسې په کولم په سر کړی وې سکوټو مچو کنه کمیس پرتوګ نو جامو بارکه دې بارکه تاسو کوي نه د سه جماعت وګورئ سه مسکی شي او د سه دین دین لا تر لاس شوت کی او نور لکه غا په دې چې لکه دې خو ګره شي په څه وګيږي کنه وګيږي نو لکه لغه شي مسکی شي په خندا شي لا لازم لغه شي او لکه دې لاس ته شوت کی او نو نور خبرې هم کو تاسو راځي سه تاسو نور خبرې اترې هم کو کدر من لیدونکو دا د وایس اپ امریکا دیوا نیوز شپه په خیر پرونه د واشنگټن ډي سي نه تاسو اوري او کتلم غواړي لیدلم غواړي جی سیو لیدل غواړي شاه سیو لیدل غواړي خسته بچا سیو لیدل غواړي محبوب سیو لیدل غواړي نو تاسو د facebook.com تک لړشن وی او ای دیوا دغه پته تاسو په دغه پته باندې موږ سره ملګری کې دي شپه د پروګرام کې کتاسو تاسو کول غواړي نو تاسو نه هم کول شي څنګه یو دین محسوس سیوي کاکا ته ډېر ډېر سلامونه مې ویلو خو غره باندې لګي د دې عزت او کې علاوه خوشاله کې چې دومره د مشران عزت کوي علاوه د دې عزت او کې صحیح نو خبرې ترې نور هم کوتا سره جی صاحب راځم شاه صاحب ورته شاه صاحب مونږ سره ناشته
شاه صاحب نه تاسو کو چې ملمانو او دغه شانتي لکه څنګه چې جی صاحب د پاکستان راغلی دی او ځکه چې دلته په امریکا کې خلکو سره ټایم هم نه وي وخت ډېر کم وي ځکه چې کارونه زیات وي پنځه شپږ ورځې خلک کار کوي بیا یو ورځ چوټي پای کې د کور سوداګانې کارونه نو میلمنو ته وخت ورکول بیا د کلډل پیانه څلور پنځه ګنټې ډرایو سفر په ګاډي کې راتګ دا څومره آسان څومره ګران نو ګران خو هم دی خو آسان هم دی ځکه دا زمونږ کلچر دی زمونږ کلتور برخه ده کلتور دی او مونږ به څوک راځي د پاکستان نه او زمون پختانه مشرانی او کشرانی مون بخپل کوشش کو جی ولل تر جابونو کوشش هم کو او دلته ولمنګ من مستیا مور کو جی او خپل کار بورانو او د دې سره بخپل منډه او دغه کو او ډوډاګان کو با ول خامخا کو او بیگا ول مابوک کړي وا او په بلوی کې ول ان شاء الله زکو اره مل مچ راشي غوړې په بنو و سره ډېر مزه زه خو مچ سي دلته اوسه په پاتې شي مونږ سره خلکو سره ګرځو راګرځو روټه تاسو دا هیڅ څه تاسو مرا شي هغه خو یو څه صحیح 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 تاسو مو ډېر شکریا دا کو چې تاسو مو له ټیم راکو او مونږ په خپل سټوډیو کې ځان سره راکو او د سکرین باندې ټول پښتنو ته او مونږ ورته وښولو او تاسو ډېر ډېر مننه صاحب رحمان صاحب وی چې د جی صاحب نړیوال تاسو کې امریکای ته تاسو روان دی هم ویلې دغه جواب خو بیا هم وی چې څومره وخت یو چې امریکای ته پتل دی او ال تکی دی او څومره موده به نور ته روي په امریکا کې زه خو ما خو یو میاشو وشو او دسه یو شل ورځې به نور باسم او بیا به زم که خیری دا ملک خو دسه دی کنه چې لکه ډېر خپل ملک دی او ډېر امن ملک دی خو د ځوان سړي د پاره دی چې دی پکې لکه نو کری کې او دا غي مشهور دی کنه صحیح صحیح او زمونږ د پاره خدا دې چې لکه ډېر خده خدا دې چې یو خو لکه پاجبه نه پویو بل د غیر نه ته تکلیف یو بل لکه خدا او بل منزل اعظم او کور تر اعظم خبرې ترې کوم مونږه چې تاسو خبرو به حقیقت کوم خو زه به شاه صاحب ته هم ډیره مننه وکم ځکه چې پروګرام هم غواړو چې ټول مېلمانه کې ټول سره خبرې ترې تاسو سره شاه صاحب د فلډلپیا د پنسلوینیا د جون پاړه نور په نور پروګرامونو کې هم خبرې ترې غواړو چې تاسو د خبرو نه زموږ ریډون کې زموږ لیدون کې هغه ته هغه ته معلومات ترلاسه چې په امریکا کې جون څنګه دی په کلی کې ناس زموږ پښتونونه پیندې هغه په ځین کې ډیر پښتون راځي چې امریکا څنګه زه دی خلک پکې جون څنګه کوي مونږ او داس دغه پروګرام پکشته جمعات پکشته چې دغه پوځه ټوکی خو ډیر مننه کو تاسو شاه صاحب خوشاله اوسه او ډیر مننه موږ به خسته بچا صاحب سره خبرې ترې کو خسته بچا صاحب به هم سوشي بو کې موږ سره ملګری کی خسته بچا صاحب ما څنګه جوړوانی پروگرام کې ویل خسته بچا صاحب په امریکا کې ژوند کوي د تیرو د ډیر مودې راځي او دلته کې خپل کاروبارونه دي بزنسونه دي ډیر پښتانه خسته بچا صاحب ځان سره دلته په امریکا کې هم په نوکرۍ کړې دي زو سره په روزګار باندې دغه شان دی په پاکستان کې هم ډیر خلکو لپاره منډې تړلې وخت دا وخت خسته بچا صاحب هم استودیو ته راغلي در سره کینی بچا صاحب تاسو ته هم په خیر راغلی وای یو بیا او واشنگتن ڈی سی ته په خیر راغلی ډیر مننه تاسو کله کوم طریق مونږ غواړو چې مونږ ریښتین کې چې دا وخت په ریډیو باندې مونږ اوري چې هغه ته هم تاسو پښتنه چې کوم کو هغه ځوابونه تاسو وای نو هغه او تاسو ورسی او خوړم به پښتنه بتاو کما خسته بچا صاحب چې دلته په امریکا کې ک پښتمنو پښتنو نمونه راځي شتمن مطلب کاروباریانو کې بزنسونو کې یا چې د پښتنو لپاره خدمات وي یعنی اغه ته نوکری روزګارونو کې مرسته کولو کې نو تاسو نوم هم په هغه پښتنو کې راځي بچا سره ډیر مهرباني چې ډیر مرسته کوي د پښتنو سره دلته کې څومره مودینه په امریکا کې او یو وار کزم ته خپل خپل زموږ ورېدونکو ته وایي چې په امریکا کې څومره وخت نه تاسو بزنس ته د کاروباروم سره او په کم کم ځینو کې تاسو کاروبارونه تمخه تقریبا دلته سلور درشکال و شو خای سلور درشکال سلور درشکال خای او په دې خبره نه کړی زیات فخر کو چاول مونګرالون لکه دلته زمو پختانه تیر کمو جی او زما دراتلو نو ورستا جی په دې خبره د الله پاک لک لک شکر باسم چې په مخه خلق را روان دي امریکا را روان دي او راضی او سمره چې زمو په وس کې کیږي جی دنن هم لکه پرسکه که هرځه کې څوک حوري نو زه دې خپل خلکو ته تا په سوال وایم خای چې څومره د چانه کې دي چې څوک په دې بنځوینو کې چې څوک مطلب دا غو د پاره سمند ترل کول شي خای د هر څړي په خپل طریقه باندې لکه وسی جی نو مونږ په خپل وس کې لکه دا کوشش کړی چې لکه خای څومره زمند کې دي چې نو وسوم د خپل خلکو د پاره د منډې ترلې کوشش کوو جی خای او کاروبار هم موږ مطلب زیات وخت ټول په دې بلادل پیا کې وته د کاروبار د لحاظه خای او دغه ځای د ګاډو کاروبار کو وسم سهار ز پاوکم په صدور بجې پاسم پاوکم په صدور بجې ها پاوکم په صدور بجې خای
او په هغه طریقه مهنت کوم په کومه طریقه چې لکه د شورونه مونږ کړی دی خو په دې فخر په دې کوو چې که فرض که یو کس دلته تکلیف تیر کړي او د هغه د وجې نه شل کسه کورمې ته سهولت ورسي د هغه د وجې نه ملک ته پایده ورسي د هغه د وجې نه بل چا ته ښېګړه ورسي نو په دې باندې لکه ډېر زیات شکر وباسو. صحیح. او سلور دش کال مو شو سلور دش کال تاسو وای چې کوم په لومړی ورځ باندې امریکای ته تاسو راغله کوم مهنت هم د لومړی ورځ نه پیل کړو هغه مهنت سلور دش کال پس هم خسته بچا کوي دلته په امریکا کې څو کم سلور بجې روزانه پاسه سمره گاډې دي سمره کاروبارونه دي تاسو سمره خلک د سره کار کوي په امریکا کې جو زم چر خو اوس تومره دغه نه شولې دم کاروبار په هغه وخت خو په کوم وخت چې زما مشهور دلته و ها او زم سره په وخت لکه نور رشتہ دارانو دا وخت مناسب لکه ځواني و اوس خو لکه ذمہ داری ډیر زیات پدې چې د وړو سبقونه دي د نورو خدمتونه پکې د کور غم خادي پکې دا غیله وخت ورکول پکاري جی نو کاروبار دومره زیاتو نه دی خو لکه دومره د چې لکه مطلب دا دی خپل وخت په ډیر خپاس کیږي او د خپل کور مې د وړو د سبقونو او دا غو پکې لکه خبره بر خیال ساتل شو. صحیح. سما ده. او د غاډې څنګه ما د شاه صاحب نه هم تاسو کو چې غاډو کې دیوي چې ساري پکې ناشتي هم وي چې تاسو په کم سلور بجو ذکر وکړو خامخا ناشته او بالکل څه څه وي پکې تاسو لکه یو پیر بیا تکرار کوي مونږ او زمګ لکه د شورو نو وسخه پکې لکه زمګ د نوي خلک راووت چې پکې لکه دا اوریږي یا د حلال خوراک خرڅي خو زمګ د چون کې د شورو نه ما په خیال د هغه 91 92 نه جی لکه امریکا خوراک ته لکه بریک فاست او لنچ خای تو پدې کې دا کوم مطلب ده سحر د بریک فاست مطابق هم پوره سامان ناشته مطلب سحر ناشته پکې ومي او بالکل او لکه دا لنچ سامان پکې ومي. صحیح. نو سحر موږ تقریبا په 5 شپږ بجې و اته شروع کوو ناشته کې پراټي مراټي نه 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 کوم چې دا کوم چې موږ کوم چې دا د دې ځای دا غي او ولې چې کوم خو په لاړین په بخار کې وو ها ها نو ټول کسٹمر زمګ مطلب امریکن دی خای انا دا غو مطابق خوراکي. صحیح. او او په لنج کې ملګر هغه مطابق دغه یو ته خبرن په واپس ترې سلو بجې موږ بیا کیره ته واپس ځو لکه کاروبار او بند لکه دا ورځ مطابق چټي کو بیا خو دې دې ګاډو کې کو کتي چې بچا سم نو هغه پکې دنه کزنې ګاډې وی چې هغه ګاډي پورې تړلې وی زنې ټرکونه وی او نو دا دارته لګوازه کې مطلب دا ګاډې او بیا دا ودرول او تاسو چې ګراج ته پکې لړ شو دا ګراج کوم کنه پتی او نو زمګه چې دې دا ګاډې دې دا کم چې د قانونن سایز نه هغه 8 بای پوری اېډ بای مطلب اته فوټا او سلور فوټا او دی وی او سلور فوټا پلن سلور فوټا پلن ها نو دا چی دا مو په ګاډي پور سحر تلو را وباس یو ماځګر په ګاډي پور تلو واپس بیا یو او نو دا کدا دی سي اته چی کم و لاګه ته لنچ ټرک وي ها الګه غټ ګاډي یو لکه ډرایور په خپل ناس چلایي. صحیح. په ګاډو ته په هغه کې ته خبرښت او دا اسی دا یو ګاډي کیږي په صوبانی اسی اندازه تن کسړی وی چې د ګاډي خپل بیا ګاډي هو په پاکستان کې وکټل شي افغانستان کې نو سړی پکې سو پکې فروټ واچي سو روباسي سو پکې چې کم نه چا تخت لګولې چې ته چا دکان مخه ته ناس وی او يم ګاډي الته کې ملایو هغه تم ګاډي وایو هغه ګاډي مې نه نو خودل تکې چې کم یا پکې داسې وی چې چا مطلب دغه شانتي لړشي په سړک باندې چې تو درګې زنی ځکه پکې زنی په غلط زینو کې هم لاړو چې بیا وسې په ټرافیک والو بس منډي وکې او سامان په وړو وخت په کوم ویډیو غانې کې پراپورنو کې ګورم خو تاسو راته د وای دغه ګاډي د دې کوم محسوس زیاده چې پاغي باندې ولاړوي او بیا ور سره تاسو چې بوزه او دروې چرتا د شپې د ورځې مطلب د حساب سره کدا لازم ګورو دونکو توازی اکی دا بالکل لکه څنګه چې د سړي رستورانت یا بل ستوري د قصې د دې غاړي خپل ځوی نه او خو باقاعده د دې د محکمې نه دا غي باقاعده لیسنی او داخل لیگل کاروبار د دې هم د قصې ته سنې څنګه چې لکه مطلب دا ده د ستور یا د بل سې جی او حواله دا چې کم زه تعالی حکومت درکړې نو ستا په غزې بل څوک نشي ودرېده ابا مت خدا بر سرکار نه او منزوره چې منزوره به بالکل لکه دا به داغونه منزور زی ها ځکه په تو ودرې دی شي جی چې په خپل مرزي څوک نشي ودرې دی د دی وجنه دا غنه لکه مسلې نه جوړيږي خای او چاغو کم زه درکړې نو ته بس په غزې ودرې دی شي. صحیح. هغه ځبان تاسو نور بوختنه هم کوم بچا تاسو له وخت تاسو ډیر قیمتي خو به اجي سه وړه خرازم او اجي سه به مغواړم چې تنگ مطلب اسنه چې تنگ شي وي نو بوختنه دا چې تاسو وای چې وسیم دي دلته کې اجي سه په امریکا کې دلته کې او زویم دې دغه کتول دغه ملاقات د پاره راغلی دلته کې چې په امریکا کې ویني خپل بچي ویني وسی ویني سوک سکولونو ته زی او زویم
نوکرای لذی جوان هم لکه سهولتونه که هر سشته و هاگ جوان هاگ سهولتونه ترلاسه که ولو لپاره مهنت پاک شرطه هر سالی با مهنت کی داشی وین خپل زوی وینه چه کار پسی منده ترلی وین واسه سعی تا جاو په پاکستان کی وچ واردل بام چه انور علی خوب آمریکا کرده است نو آوار چابا وچ داشی سه بدی آمریکا کرده داو کوریم جور کو گاردیم واقعه ادال تجویز خپل زوی ولی داد در ده حالات لک بیان کرد جیسی بدی آمریکا لکه خزه دیو لگا نوکری بخ ٹیٹ کے سار روزے نہ ماسوتان برا دے او نور خو سہولت ڈیر دے بچو تے سہولت ڈیر دے او گور لگا خپ غدی کے دے او لگا محنت غاڑی محنت غاڑی محنت غاڑی دل تک یو مسیر اگلے ونو غبا اگے بچی مو دل تک نغے بیا دا خبر کولے چے زامن می دی یو راشی ری ڈیوٹی نا بل لڑشی بیا بل راشی بل لڑشی وی پما ساڈو بے راضی نغا بیا نہ راتلا امریکہ تا امریکہ تا خپل بچو دا حال نشم دی دل یو ار وقت پمنڈو تڑلو بانی وی نو تا سوچ خپل جی وی نے پمنڈو تڑلو بانی جو ہو کے خوشال ملک جوان میں ہندت پر دے محنت بکئی او که پکور کی نابا میں محنت کئی او که دل ام بکئی وہ چیز پخپل زانو پی جانی او پخپل داغا پخکئی نا دا خو داغا ندا لکه چیز محنت خو بکئی نا صحیح غیر محنت خو سن ملائیو گی محنت نا بغیر سنشتا بلکل محنت چی پخپل محنتو کی واغا آغا میو بیا پخپل بچو لراوڑے داغا میو عبادت تے صحیح یونس صابر صاحب دیغه سلامونه راغلی تاسو ته بچا سره تاسو ته هم جی صاحب ته هم احمد ملک زید دیغه غوی چې جی صاحب ته سلامونه وایا د ناروې نه دا پیغام را لګل دی هیر الرحمن صاحب دی بچا صاحب ته وایا مونږ لبا پاکستان ویزه وکي او کنه ویزه سره راي شو چې بچا سره تاسو دلته کاروبار ویل چې هغه یو غاړي او چې څوک راوستي څوک راوستي د پاکستان د خپل علاقې خپل خپلوانو کې یا خپل خپلوانو علاوه یا راوستي شه دا واقعي تیار لري مطلب نو موږ چې مطلب سمره پرسکا د سې سوکې چې دا غلط لکه مطلب دا پاک انویټیشن لیټر چې وته کوسمه یا وا بلنه وته ولي کېدا بلنه وته ولي کېدا لکه د سې چا ولي مطلب موږ ته مېشه لګېلې دي ها خو یې زه ورکول الته د بي سي والو خپل اختیار دی ها او دغه خی هغه د دې خبرې سره ستالو نساتی اوس لکه بلنه چې دنده سمره چې څنګه خپل پهلوان یا چا ولي د مولا مېشه لیټر ورکړل دی ها او صحیح مطلب لیٹر تاسو وتا د انویټیشن یا د بلنې او بالکل دا وای چې کده راشي زمو سره وسې دی شي ها سنواری تاسو ذمہ داری مونږ والو او دا شوی دی چې بیا وته زمې لو شوی دا شته مرکړی وی هغه ته زمې لو شوی راغلی هم بکیتا جو دې سه خو لکه زمګ ډیر سره په می د خلکو تقریبا ټول دلته زم ما سمره نږدې رشتہ داران زیات خلک دلته ده ها خو لکه دا وخ خبره ده په باز موقع شوی دی خو په دې کې وسره دا خپل دغه غواړي صحیح دا هغه زه صحیح دا مطلب دا خپل آمدنی یا د تلو یا د لکه د انټرویو ال تکیږي کنه خی او نو د دې د غوډ دومره انټرویو ال تکیږي مطلب دا صحیح نور خبرې هم کو اجي صاحب اخته اعظم اجي صاحب یاسي کو تاسو وای چې پاکستان ته به هم زر زه او لړبه شیل تکي او کلی کې تاسو کوم ملګری دي دوستان دي غریب وي چې چې په امریکا ته تللی کنه خبرې مو سره کیږي تکي کیږي بالکل کیږي اسو یې ریسو د امریکای بارے کې یو تاسو سونه را کوي چې څنګه یې توپا شاله کې څنګه یې امریکا څنګه ده ها زه خو یم چې امریکا ته وایم ډېر ښه ده امن ده پکې ها او ډېر خلک خپل کار سره کاری او نو د چا په کار کې کار نه ساتي چا په کار کې کار نه ساتي او خپل ډیپټی کې خپل دغه کې امن ملته ها او داسې سره هغه پکې نشته صحیح زم جو خوشاله ما او زاسا ورځ یو باسم دا خوشاله یو باسم صحیح الله دې کې چې خوشاله دې نشي دا د موږ یو ملګری دی هغه د پیشنټ ډاکټر دی خو هغه لندن کې ژوند کوي نو هغه خپل مور خپل ځان له روغ خپل چې لندن ته راشي چې وی ویني زمان بچي او ویني او هغه شانتي نو هغه لاړ له خو هغه د چې واپس راغې هغه والي سیف کری ته لاړو نو التوجرا کې ناس ته خلک بولتل یی چې سیف وو چې کله د لندن راغله دی ډاکټر سیف لار دی بس ټول بو سره ملاوي دی لو کیسه روانې نو مونږه مورغلیو ناس ته سره حالت کې نو یو ول راغې خبرې کول چې لندن څنګه زیاده دغه ته پوښتنه ته کول کنه هغه وته چې لندن خوري خپل زیاده صفه زیاده پاکستانیانو په کېشته او دا چل دی واغ چل وی سی یو عجیب خبر راته لندن وکا چې هغه تاسو ته عجیب لګیدلی هغه الته تاسو پوښتنه کوته هغه وته یو عجیب خبره کوته دا وی دا چې واړو واړو ماشومان وی دا چې انګریزي به ویل تاسو په دې چې پاکستان ته لړ شګه ګجرات کې هم کینه بیٹک کې جمعه تبم ځکه خیر کله کړي خیر نو الته چې لړ شي
او داسې تاسو تاسو نو چې امریکا کې داسې سولیدل د دې امن د خوشاله دین علاوه تاسو د دې داسې بل کوم خبره چې تاسو زړه ته پریوتی او تاسو بغواړي چې په کلیو جماعت کې په کلی کې هم خلکو ته چې نن تاسو کې هغه خبره چې خلک په خپل ژوند کې خپل کې غریب په ګټه باندې پریوزي نو زبا دا ومه چې دا په داسې ځکه ملته چې کته په لارې روانې تاله څوک درشه مخې له انګریزان دغه لکه چا باندې کار نه ساتي خپل خپل تر دغه باندې دي چا ته نه ګوري چې دا څنګه دی څنګه نه دی او لکه دغه دی امان سکون دی او دغه دی لکه سدس دغه پکې نشته او بل خو موږ دا موریدل لیکن هلته کې په وطن کې موږ اکثر په لوډ سپیکر باندې مورید او په جمع باندې به دا آواز کوي الله وی دا دعا وکړي چې دا امریکا خدای تبا کی کنه دا دا پکیم کی خو کدل ته په لکونو مسلمانانو پکې پراتی تاسو لري لړل بیا او ستا تاسو لړ چې دا غک سو کو کنه تاسو نه نه ما په خانه لګي لکه چې دا په هم د خدای بنی ادم دی مونږ هم د خدای بنی ادم ها او لکه دغه خدای غنشته سره خپل دین کې خپل دغه کوي او دغه دا دغه ډېر مسلمانان ډېر خلک ته او هغه څنګه زده هم د خدای مخلوق دی مونږ یو شمن یادم د خدای تعالی امریکانیان دی او ویل کیږي چې مسلمانان ډیر په تیزی سره لګیا دي په امریکا کې سیوا کې دیو نیټا هم ورکړه ده چې د نن نه تقریبا 2050 پورې به په امریکا کې چې کم دی نو اسلام ته ټول نلوی غټ مذهبي دا نه چې خلک مسلمان کیږي لګیا دي خو مسلمانان بچی زیات وي بچی زیات وي هغه حساب سره بابا دي سیوا شي نو خو دې ځکه ته پوس دا کوم چې تاسو دغه خبره وره تاسو په خپل سلور د شکل نه په امریکا کې کاروبار هم کوي دا دې ځنه چې کوم د خیر خګړې کارونه مونږ خبرې کوم په پوره کوالي کې تاسو نوم تاسو د کورنۍ نوم اوریدل دي په منګوره کې په سواد کې په خپل کلی کې په الته کې د خلکو سره چې کوم تاسو مرسته کوي نو تاسو باندې ستړي کېږي دا خبره وره مونږ لکه د خدای پاک لک لک شکر وباسو نه او هغه ورځ راځي چې په کوم وخت کې ځا ولا غل او مسلمانان څومره کم وو ها او نن چې مسلمانان څومره ډیریږي او کم ځای ته ځي ها او تاسو جمعات ملاويږي ها ها کم ځای ته وغواړي الته به تاسو په وختن ملاو شي ها او د ټول خوشاله خبره ده چې څنګه چې نن سبا په انګلند کې تقریبا یا نیم یا دریم سم مسلمانان دي په دغه تیزی سره دل تم روان دي او په ټولو کې دا ټول نه غټ صفت دار چې په کمزې کې جماعت جوړیږي او څوک واوري نو په یو سات کې دومره زر چاند او شو چې لږ ورځ ورسته ګورو نو جماعت دومره زر په کلی کې جماعت نه جوړیږي او چې کله وته تلار شي دا خلکو کومه ګڼه پکې ویني لکه مطلب ته انتهایی د خدای پاک شکر وباسه او خاص کر لموخ په دې خدای پاک ډیر زیات خوشحالي وو چې د پختن په کې الله پاکو ډیر په خدا غره واندې او که هر ځای ته ځي د څه ځای به چې سبا یقین نکي او چې ناسبه خبرې نو د کال ته بتاته پختن میلاو شي پختن به ته میلاو او لکه د ټول زیات تم د پاره د فخر خبره دا چې لکه مطلب دا ده سواد کم ځای او امریکا کم ځای او مطلب الله دونه رحم وکړي چې مطلب ده پښتانه څومره ډیر شو او رست او ورځ لکه خپه کامیابی روان دي صحیح دا اوس هم د پاره د فخر خبره چې پرس کا تر ډیر وخت نه دا زموږ یو غټ خواهش او ارمان وو او زنن په واشنگتن ډی سي کې د ډی وی په اپیس کې ناشې مطلب مطلب استا ستول سره ملاقات کوم او نن به مطلب زموږ ټول دنیا پښتانه مسلمانانو ټول خلک په مونږه هوري دا زموږ د پاره د کډیر غټ د اعزاز او د فخر خبره ده او د دې لپاره موږ د ټول پښتنو لپاره ټول پاکستانو مسلمانانو لپاره دا واخو چې الله پاک دې هر څه په عزت خوشاله او د دې سره د خپل پاکستان سو چینل او تاسو ټول نور ترخې درک یو دغه چې دا تاسو د قوم او د ملک ډیر غټ خدمت کوي مننه بچا صاحب خو دې ځکه تاسو چې پښتانه ته به یو داسې ځای تلل شي تاسو به یقین هم نه لرئ چې دغه پښتاني ویل کیږي او مونږ اورو د مشرانو نه د استادانو نه او د پوهانو نه چې تعلیم رڼا ده تعلیم شعور ده تعلیم ذهن پرانیزي تعلیم سترګې پرانیزي په امریکا کې چې کوم پښتانه دي سره کم تاسو چې وینئ تاسو ډیرو خلکو سره ډور ډیر ښکاله کې تاسو ډیر سهولي ډیر خلکو وینئ نو هغه پښتانه تعلیم اړخته دا غوي توجه سمره دا بیا ور سره ور سره دغه پښتانه چې کوم دینو په حلاله سوکو په غټو غټو کاروبارونو کې هم شته کنه مطلب ټول دغه شانتي کومګو وایي چې عامه مزدوري کوي نه الحمدلله را روان نسل چې زمونږ ده
را روان نسل چې زموږ دی هغه ټول ډېر ښه تعلیمات ته په ډېر ښه جوابونه روان دي. چونکې زموږ خپل وخت داسې و چې ځکه زموږ شاته کیټګری داسې و چې قسمان پړه وه ځکه دومره زیات تعلیم یا دغه نه و. نو موږ چې کوم محنت کړی دی لکه اوس یا ما یا زما وروڼو زما وروڼو زما بیا ډېر زیات محنت کړی دی نو دا زموږ لپاره ډېره وه. خو لکه اوس زموږ هغه محنت دا پیدا وکړه یا زموږ دا نور پښتانه چې دي چې د دې را روان نسل چې څونه را روان دی ټول په ښه ښه ودو دی او راتلونکی وخت داسې ښکارېږي چې انشاءالله زموږ دا پښتانه پکې په سیاستو کې شاملېږي په سیاست کې به هم شاملېږي او د دې نه به انشاءالله د ملک ته هم پایده کېږي او د دې نه به هم کوشش کوو چې زموږ ملک ته هم ژوند کوي د خسته بچا صاحب نوم هم په پښتنو کې راځي او ډېر خدمات د امریکا ته چې کوم نوې پښتانه راځي یعنی راشي دلته کې کار روزګار نوي یا جبه نه ورځي نو بچا صاحب دي کورنۍ او بچا صاحب سره ډېر مرسته کوي. بچا صاحب تاسو باندې په خپلو خبرو کې ویل چې کاروبار تاسو هغه شانت کاروبار نه دی څنګه په خواو سوجه ده نه نه سوجه نشتی هر سره برابر دي خو لکه زما سره پاغه میچ وخت نشته که وخت سره او وخت نشته نو لکه مطلب ده هغه وجه نه ولې لکه اوس پکې وړولم ته مور کول غواړي خپل خپلوانو لهم سوق چې نوی راشي دا غو د خدمت ته پاره یا دا غو د پاره سمند ترلنو چې دا ټولې تکې یو تکه کاروبار لدونه وخه صحیح نشي ورکول خو به هر حال اوس هم د الله پاک لک لک شکر ده او هر سره ډېر برابر دي صحیح مونږ چې تل وریدل دي نوی کاروبار کې سړی ته سکون وي خپل بوس یا خپل مالک په خپل خپل کار څه ټایم غواړي لړ شي راځي په کاروبار کې سکون ډېر دی. نوکرۍ هم کړې دي که نه نوکرو باندې مطلب دلته لا په امریکا چې نور خلک ویني په نوکرو باندې نه په اوله کې شپږ اووه اته کاله نوکرۍ کړې وه مختلف لکه په زیات کنسټرکشن کې کړې وو په ګیس سټیشن کې پکې کړې وو پېټرول پمپ کې دي په نور دغه لکه مطلب اول شپږ اووه کاله چې وو نو دغه نوکرۍ کړې وه صحیح بیا د هغې نه وروسته چې په کوم وخت کې لکه مونږ درې واړه وروڼه دلته اوس هم زما یو ورور خو دلته دی خو مشر په کلي کې دی او په هغه وخت کې ورسره زموږ لکه نور رشته داران هم دلته لکه ډېر وو نو لکه کاروبار ته چې لاس ور واچو نو خاص د دې هر څه کریډټ زه خپل مشر ورور له ورکوم چې هغه لکه ډېر قابل سړی دی اوس هم پاکستان کې دی لکه هلته هم ډېر ښه او قابل او لکه ډېره منډه ترله کوي صحیح نو په هغه وخت کې لکه مونږ ګڼ وو او وخت وو اوونو لکه مطلب کاروبار هغه حساب ډېر ونه اوس هم کاروبار ښه دی خو لکه مطلب دی چې دومره وخت ولې نشو ورکولی صحیح نور کاروبارونه ښه دي الحمدلله کاروبارونه ښه دي. یو پوښتنه دا چې سوات تاسو هم د سوات سره تعلق ساتئ او سوات که څومره ښکلی ځای دی نو په دې وروستو کې په یو ډېر سخت وخت هم تیر شو پوځي عملیات یې ولیدل او په لویه شمېره کې خلک ته د کډې ته وکړې کډوالۍ ته وکړه دغې سره ستاسو کورنۍ یا تاسو په خپل سره اغیزمنه شوې دي سره کنه ډیر زیات ډیر زیات ډیر زیات څنګه مطلب کوم غوړدون کو ته وایي صحیح مطلب دا دی چې لکه د ټول نه زیات تکلیف جو زما د مشروع چې بار بار یادوم جی دوا پیری لکه ده ها وسلواله بوته و هغه بولم ها په اول پیری تقریبا جو نه حل سور دشتلې ها په دویم پیری تقریبا 150 سور دي اوسره پاره به بوته پیسو ده پاره او ده پیسو ده پاره تاسو بیا پیسې ورکول دي هر پیرا کې په دې اوله پیرا نه په دې دویمه پیرا او تاسو رور د امریکای شهریت لري کنه هغه د پاکستان شهریت لري او هغه د پاکستان شهریت لري ها صحیح د دې امریکای ته راغلی او د امریکای په خاطر ته وو دلته وو او بیا هم پیسې ورکړلې اوس چې تاسو خپل سیمه ته ګورئ خپل علاقې ته ګورئ چې به کله زموږ ډېر انتهایی نږدې رشتہ دارانو پات شي وو ها وجلی شي وو وجلی شي وو بالکل په کراچۍ کې هم په کلی کې هم ها خو په هر حال پښتنو ډېره لویه قرباني ورکړه خو د دې قرباني دا دغه وشو چې الحمدلله حالات ډېر ښه اوس برابر دي حالات برابر دي بالکل صحیح سمه ده او اوس مطلب امن راغلی دی خوشحالي ده سو بالکل پروس کال ته تلو ما ها اول لدې نه عمرې لاړو د عمرې نه بیا کلی ته لاړو
نو په کلی کې لکه هغه حالات دونه مزیدار وو چې زما زړه نه غوښته چې لکه زه دې واپس لاړی نو دلته د کاروباري مصروفیاتو د وجې نه ډېر پاتې کېدی نه شم. صحیح. او تاسو پخپله د امریکای پاسپورت لري، شهریت لري؟ بالکل. خو دا هم ویل کیږي چې د دې ځکه مثال په توګه بچا صاحب د امریکای شهریت لري او هغه غواړي چې اوس په کورنۍ کې چاته مسله جوړ شي په پاکستان کې یا نړۍ په بل کوم هیواد کې، ځکه چې زه چې څومره خبرې مدلته کې نو یو تن خپل لور په بل ځای کې واده کړی وو او هغه خفه والته کې هغه باندې به تشدد هم کېدو د غم کېدو نه به پلار ته مور پلار یو لور مونږ هغه پلار ته ورځ وجړل چې دغه شانتي ما سردار ونه یو ته پلار ته یو ویل چې گزاره کړه بچی هغه گزاره وی خسید په بل پیر بیا ټلیفون کا خفوا نو هغه هغه بیا وته وجړل او دغه شانتي بابا ز ډیر خوشاله نیمه دي مسل ډیر زیات یې کړی دغه شانتي سمسلې روانې وي نو پلار دلته ولګې د ټلیفون کو یو وی ویلې چې دغه شانت ما لور دا او هغه از د امریکای شهریت لرم ما لور په پلاني ملک ما واده کړی د پلاني ځای کې وغه ډیره پریشان ده او هغه باندې تشدد کیږي یو ګنټه کې دنه نه دنه د دې ورغلی دی او هغه ماشوم هم روچت کړی دا او ماشوم چې ماشوم زوی واغې مو سره روچت کړی او به ول پلار د ټلیفون کې چې اوس دې سره سو او نو دغه شت آیا تاسو باندې کوم دغه وخت لري دا تاسو رو تاسو نه نه راځي 250 راځي نو تاسو دلته کې چا سره رابطه یا دغه شت دي ته پوسم کې اکثر چې مسله خونیشته تاسو داسې مسله خونیشته چې تا باندې ستا په کار باندې اثر پریوزي ستا په ژوند باندې اثر پریوزي دغه شت نو موږ سره به کوم راسته کولی شو موږ ته ویل شي نه په اوله پیره خو موږ سیده په سیده تلو ها کیلته تلو ها کړی دلاره څنګه خبر شو تلو ها په دویم پیرا هم لکه مطلب زما مشروع چې دلته چې کوم ځای لکه خسړه ها نو بیا هلا ډیر دغه نو هغه لاړو ها او زه به دې پاتې شم چې دلته کوم لکه د پملې خلکو او کاروبار او دغه ټولې ها ها دا هغه وخت چې وچه لکه مطلب دا الله پاک دې په جون کې په دوباره په پاکستان کې دغه وخت نه راولي خاص کر په پښتنو ها چې پاره کې لکه د بهر طرف پسند شو کېده ها او لکه هغه حالات مو په خپل لیدلی وو جی ته پاره کې لکه مطلب دا ده چې موږ د غزم کې خلک یو لکه د هغه حالات وو هاو خای ته پاره کې لکه موږ بهر له څومره خپل خپلوان او څومره یاران دوستان سره چې ناغو د خپل طرف نه ډیر زیات کوشش تیر هم تر ځانې خای څومره چې موږ خپل دومره هغه خپه جی خو لکه مطلب د بهر د پکې خای ینه زموږ د پاره د ټولو نه انتهایی د شکر خبره دا و او زم د ټول لغټ خوښ او نن هم شپه ورځ الله پاک شکر وباسو چې شکر دار چې زم دې ورور ته الله پاک خیر کړو که پرس کا دغه خراب وخت کې سړی سم مختلف کوششونه کول الله نه خدای دې نه کی چې مطلب دا و ساغت تکلیف پیدا شو لکه دې وجه نه مونږه د څه قسم کوشش نه کړو. صحیح سم دا خبر نه شي اجي سه بڑا اختر اعظم اجي سه په کې تر اغره دی او داسې مشران چې په کلی کې وینو اجره کې ناس وي خلک راغون وی ماشومان وی کشران او دغه شانتي اغي تر راغون وی او خبرې ترې کې بیا دلته چې جمعهتونو ته ځي دغه پښتنه کوم خو زه بچا سکتا ته به اجازه درته کوم تاسو مونږ نور ملمنو سره خبرې تاسو ډیره مننه تاسو خبرې ډیره قیمتي دي نور پروګرامونو کې به هم تاسو سره خبرې ترې کوم تر دې مې تاسو ډیره مننه کوم خوشاله اوسه ډیره مننه ډیره مننه ډیره مننه ډیره مننه ډیره مننه تاسو ډیر سلامونه ډیر تاسو ستاینه روانه تاسو په فیسبوک باندې هم ډیره مننه کوم تاسو خوشاله اوسه اجي تاسو په جمعه ته چې روزي نو ملګرو سره ولاړی ګپ شپ لګی هغه شي هغه ته یادې ګرې ته امریکا کې چې کنه پتہ ده چې بل راز داسې واپس ځین نو بیا به ملګرو سره لا هو بالکل یادېږي هر نه یادېږي سړی خپل ژوند تله ژوند دې هغه سړی ته یادېږي چې هر په لانی وخت دا شی او پلاني وخت دا موقو وخت دا موقو ها ټول سړی ته یادېږي ونه نه یادېږي یادېږي خبرې کوی چې صاحب سید علی شاه صاحب راغله سید علی شاه صاحب هم د سواس سره تعلق ساتي او د پیلډل پیرا تاسو سره په شریک راغله نو تاسو په خیر راغلی وایو سړی مشه سید علی شاه صاحب ډېر مننه کو انو غوسی اخلم کنه بالکل صحیح سید علی شاه صاحب هم د پیلډل پیرا راغله او تاسو اول خورا ته وستا په امریکا کې څومره وخت شو او سکار روزګار کوي یو زمون خو په امریکا کې جی دا اتنه کال وشو ها نه کال وشو اتنه کال ها او وس یو مخې ګاډي وس 711 دي ستور نه دي 711 دا 711 مطلب دا لکه ستور نو څه شي پکې ستې کې خرڅيږي سر په دې کې هر شي خرڅيږي لکه مطلب دا یو ستور دی ګره یو دکان دی یو ستور دی فرانچایزي ستوري لکه دا خدا دا کپنې دکان دی مطلب کپنې سره وی 711 د دین نوم دی او دغه کې مطلب هر څه وی بس نه مطلب لکه څنګه موږ ورته کوو دا څنګه چې کلی اټي وی هغه شانتي موږ شو نه نه دا بل شانتي لکه دا دی خو داخله کې ډیفرنټ دی دا هر څه د پاره ها لکه دا خو ورډز باندې لکه فرانچایزي او دغه لکه واحد زمو پاکستان کې زموږ مخیال لکه دی فرانچایز هغه دغه نشته ها
او نور لگا دا پدی دوبے کی ملیشیا کی لگا امریکا کی کینیڈا کی انگلینڈ کی پدی کٹول کی لگا دیو خپل یو شاخونه هر شی یو شاخ دے دا کپنی چیده دا اوس مخ کی لگا جاپان سره وا او جاپان لگا اس چینا سره چینا بستی دا صحیح او د دوی مطلب د دې طریقې کار سی کوس مثال په توګه یو تنوی او هغه غواړي چې 711 واخلي یا خپل 711 وی او د دې لپاره انویسټمنت پیسې څومره پکار وی کسان څومره پکار وی او سٹور لپاره د دې لوکیشن ځای قتل چې چلیږي نه چلیږي کوم خبرو پکې خیال ساتل کیږي امریکا کې د دکان خلک پرانې نو دا اصل کې خبره ده چې د خټول د کپنی یو دغه او کپنی یو ځای خوخی هغه خپل سٹور کولا کی خای او دا غي مقصد دار چې کله کم ټایم کې تو یو ځای ته راکېږي او ته یو سٹور اونر کېدل غواړي نو ته باغ ته مخ کې تل غواړي په غي کې بل کې تلار شي شپږ میاشتې یو ځای کې ټریننګ وکړي شپږ میاشتې به هغه لپاره ټریننګ کې ته بیا هغه ته ګوري چې د سمله د سمره پور تل شي د نشي کې ده ته باغ ټرین پاس کې لګ هغه چې تا پاس کو دا غي نه بعد دی بیا لګ بیا د دې اولنې سټیپ چې ده نه هغه درې هفته ده خیر دا چې ته کله پاس کینې ته یو سرٹیفیکیټ نه لوشي دا غي نه بعد بیا شپږ میاشتې یو نړیوال تعلیم کې دا غي لپاره ته بیا هغه ټریننګ کې هغه بیا هغه چې ته پاس کی بیا به کپنی ته اکسپټ کی چې آیا دې دا سٹور چلولې شي دا نه چلولې دا خو دا لشکل زو روپو د لاک دو لاک روپو سٹور نه خني دا خو هب میلیون کې ملایويږي $15,000 پورې وي $15,000 شي ها کپنی دا خپل پیسونه اخلي ها نو دا ټول لکه یو پرانچایزي او سیستم دی لکه دا هغه لپاره نو دا چې په وخې هم کپ نه دا غي سروې هم کپ نه کوي او دا کپ نه په لیول باندې لکه دا غر سره کیږي نو صحیح دا شي سم دا او سوس تاسو سم له ونس دي سوس دوس تاسو سم له ونی خبرې تر نورې هم کو پسې له ون باندې او زکه چې کی دي شمنګم د سرکار شروع اجي سه وړه ترازو اجي سه پاکستان کې چې وې او تاسو ڈیوی افیس ته هم ذکر اغری تاسو چې بوته او ڈیو اور دل ا سب مور دل کم پروگرامونه هم ڈیوی زیات اور دل تاسو په دا کارونه من کې دی پروگرام ما سٹاډر خو خو ها او دا زغه دا د رحمان بن رحمان بن ریسیو ها او تاسو ټول خوګه پوګه په دا کارونه دی او ډیر خپل خبرې دی او دا به موږ اوري دا او لکه زاده ما په زړه کې یو غټ ارمانو نه دلته څنګه لګی چې ډیوی په واشنگټن ڈی سی کې د امریکا سرکار د شاته وایټ هاوس کانګرس ودانې دا ټول سره تاسو ویني بیا د ډیوا ډیوا کې ناسي ډیوی دفتر کې ناسي تاسو سټوډیو کې ناسي څنګه ته محسوسیږي یو زه دا څه مته را دا څنګه چل ده زه څه به نه مګر شي خبره ده ځکه چې دې زه ته زړه له ما استاد سره د ما ملاقات وشو خبرې وشو دا لکه ډیر دا خبره ده ځکه چې موږ د پاره ډیر دغه ده بس الله پاک لکه زمو استاد سره ملاقات قسمت کړي وو صحیح او زموږ هغه ارمان پوره شو بچا صاحب مې سیدل شاه صاحب مو یې ورالي صاحب هم وی وی جی صاحب هم ذکر اوسته چې بچی صاحب بار بار دا پر ما بدا ویو چې ما ډیوی ته خامہ ما بوزه ما یاره چې دا ما دا کسان ما ولې دې زکه چې دا د پروګرامونو کې ډیر خپلې دي ډیر خپلې خبرې کوي او دا چې زما دا ولې دې لا غار ما زما خپل پوره کا استاد سره زما ملاقات وشو زه ډیر زیات خوشاله شم او چې استاد سره زما ملاقات وشو او الله دې استاد سره عزت وکړي الله دې استاد سره خوشاله کړي څه الله دې مننه چې بس تا دعاګانو کې بیا ساتي تاسو سره نورې خبرې ترې هم کو زغواړم چې زموږ وريدون کې لیدون کې دا وخت چې کومل زیاتره تاسو سلامونه را لګي ما ته دا هم وایلي کېږي لګیا دي په کمنټونو کې چې بابا دې تنگ نشي او بیا دې تنگ نشي خیر انټرټین کې خو سره او او دغه شانتي علي اختر علي اکبر صاحب تاسو لپاره پښتنه را لګي تاسو سیمن لیمونز دی دی ال تقدا هم ویل کی چای دکان نی غیبان بازی وخت کم نه غلو وتم ورزی سو زونه تم پټی دا خبر اختیار چې د تپ امریکا کې غلاګانې هم خلک دی دکان نه جو هغه خو دسی یو ټایم کې راشي چې لګي والا اقي هغه ډیر زیات لکه خراب ای ها نو او دا خو هر ځای کې دا شوکه مې خو لکه دسی کې دی شي په هر ځای کې نو کوم دسی کسان ناشي اکثر ګن وسره یا خایا بدیا نو تاسو سره دا سپیښه شوې ده کنه نو زه مو سره په خپل ځان باندې نه شي مخکې یو پیر کې زمونږ تقریبا په دو نن په 15 کال مخکې زمونږ یو سټو کې د شپې کسانو کار کوو په هغه باندې کسان ناغلو نو هغه نه پیسې مې سی واغستلې او لکه داوت اجازه ته چې لکه تبه لکه حرکت نه کوي یا سره هغه باندې کې هر څه چین او لکه تو هغه ته پیسې مې سی دي دا ولا تور کول شي دا ولا صحیح چې په خپل باندې لکه دې پتا ډز ونه کې یا ته نقصان درونه راځي ها
او سچ نقصان وشي مطلب تاسو تور ته مثلا مثال په توګه غل راغې سودا د وقلي وي د ګن پوینټ ګن پوینټ باندې تلته کې ډیره غټ سزا هم د امریکا کې چې تا چاته تماچا اسیم داسونی ولا یاري وته چاکو خودل نه دي د سیکنډ ډیګري مرډر ویل کېږي نه د دویم درجه قتل وته ویل کېږي او پدې کې باندې 100,00,000 چې کوم د ضمانت چې بیا کېږي په دغه تن نو غي باندې لګي بیا ور سره ور سره مطلب دا دی اوکې دوم پکې دی وګدوي نو مطلب تاسو چې کله داسې تاسو ته مطلب چې کوم تاوان وشي په سٹور کې په مکه داسې وینو بیا غته تاسو په جیب وي کنه کپنی ده ترکی نو نه دا خو زموږ د جیب نه دی لکه کپنی نه راکی دا پیسې موږ ته کپنی نه راکی خو کپنی موږ دا ویلو هم دی چې لکه تاسو په دغه ټایم کې کسر سامان ما مان لري یا سنو څه دغه دا ټول اثر زموږ د جیب لګا کی نو دا موږ په خپل باندې وایو کپنی هم دا لکه موږ ویلې په لکه دا لکه شامل دي چې تاسو خیر د ارث چي ورکوې لکه موږ تاسو په نیم تاوان کې شامل یو خو په هغه مطابق تاسو بل کدا دغه نه کوڅي حرکت مکه ویل لګا د دې مطلب دا چې ته کوي سره قبل کول نه شنه ته بوتل اس نور حچه خالي شي شاید دا خپل یری نه اټ پتا دزم کول شي پتا ار سره خو راغله دا خو غن استله ده خو پیسې غوړ یغه خپل ار سره دا کې غوې دا شي کول او کا سیګریټ دمر دا کا دمر دا کارټن دا کا ار شي په کارټن باندې پروت یا غوې دا ټولي کا در سره لکه موږ ترا کوي پیسې هغه ته په خپل باندې شي دا پیسې دور پیسې سونه چې دي سٹور کې دنه پرتی دا لاکونه کول او کوم تر ار سره راو غوړ دا کې دی راته دا خو ته مجبورن جا او تر سره دا سره به تا کې ځکه چې دا خپل یری دا زم خپل یری نه او دیم د خپل یری نه داس کول شي دیم د خپل یری نه لګیږي د په مال کې داس ونه کی صحیح سمره خلک د سرکار کوي په دوستونو کې مزدور تخپل مزدوری په وخت ورکړ پیسې مې سیو پټایم دا خو زموږ سره داغه سره زموږ سره داغه نه لګه داغه څومره پیسې راځي لګه دا ټول کارډونه یې خپل طرف وته کار راغلی هغه ټومیټیکلی داغه اکاونټ ته پیسې دي خو پیسې دي مطلب لګه داغه سره داغه دا تا تعلق نشته چې مطلب دا ته زموږه زمانه پیسې زموږه ټیمپل دی مال پیسې راکنا دا چې تاسو په خپل اټومیټک مطلب چې وخت شو پیسې ورکول په خپل تا ګین ټیکار کړه ته لس ګین ټیکار کړه ته سلیریش ګین ټیکار کړه ته دوه ګین ټیکار کړه دا غي مطابق هغه پیسې چې هغه اکاونټ ته په خپل دا غي اکاونټ ته دی هغه په خپل هر ټیم راځي چې په خپل هغه پیسې راوړي صحیح سم ده ډیر مننه کوم تاسو سید علی شاه صاحب ډیر مننه او چې موږ تم وخت را کو را سره خبرې ترې وکړې بیا مجي صاحب ما واشنگټن ډي سي ترا وسته او د 7-11 نس وخت استل سانو چې جي صاحب سره چکر وکې کنه څنګه کار جو دا خو اسبو دا د په برکت جو دې ترا دا تاسو سره مې ته کنه بیم به د ملاقات شو چې دا کیسه خو نه وی چې کم نه یو کس هغه به چې کم نه اکثر به مور ته مال چرک پوک کنه هغه به نه چې مل مرا شي هغه به یالا مون کر مل مرا ول چې چرک پوک دی نو چې ته دا زغدا نو وی چې یالا چې جي صاحب به مرا چې موږ چکر شکر گزار گزار مننه موږ تاسو کوچ تاسو راغله د بلر نه بیا چې بیت راغله تاسو خپل ټیم راکې ډیره مننه ډیره مننه تاسو کو نو سید شاه صاحب خوشاله وو سه خبرې ترې بنور پروګرامونو کې هم په دې لړ کې استاد دا کاروبار سره تړلې موږ نه چل مل زکو کنه سه کې ته ډیره مننه کو تاسو بچاله وو سه اوس موږ سره ملګری کېږي ما وبلی سه ما وبلی سه ته تکې په امریکا کې ژوند کې د کلونو راځه ای سره به خبرې ترې کوم اوس په خیر راغله السلام علیکم څنګه الله خیر څنګه روان ته په خیر کې سفر هم څنګه الحمدلله ډیر مزیدار ډیر خوله اجي صاحب عمره اوس اجي صاحب هم اجي صاحب د پاکستان نه هم راغلی سمره خوشاله و تا اجي صاحب ته اجي صاحب ته چې دین دې زما مامي والي سي هم ده ها او جيو ها او ډېر قدردان او خلک ته سي او د ته مونږ ډېر خوشاله شو لکه چې دې راغه هغه ټیم امشران سره ډېر خوشاله یې کنه بالکل چې راشي او کینه سره وګرځي وسره نظر ته وځم ته ټیم ملاوي کنه چې کینه لکه وګرځو دا شو لکه به مونږ ډېر خوشاله یو تاسو ته وخت ورکړئ واسه مشران چې امریکا ته راشي هغه امریکا کې نه خوشاله یې کنه حقیقت ته نه خوشاله یې سو وجه چې نه خوشاله یې نو مين خبر دای چې لکه د کلی ماحول زموږ جدا یو دي جدا هي او نو دلی خدای دې چې لکه هر سره لکه بس د خود زوشه ما یاد ته بچې شو لکه مو سرکار لو زګنه جی او نو دې الته کې کوری आवाज نه لکه د کلی مشران چې د خپل الته کې بیٹک د کې نه سودتي د وزیر د کې نه سودتي د دکان تر وځي کنه دا ټول مرګري خپل هغه هر څه ویني دغه شي او دلی خدای دې له محدود ژوند دی کنه نبی ما خام پر دې انتظار کې ما خام زده بچی مې راشي یا وراره مې راشي یا دغه مې راشي دا هغه ټیم پر دې انتظار یې کنه جی جی او نو دې و چې لکه زه صدقه کوم لکه بورکی ګرځي اته او نو دې و چې لکه خدای پاکه
دا ټیم دا شو واپس لاله کا اره دا اجه راز شپې خونش ماری چې کله باغ راز راځي چې واپس لاړ شم بالکل یاره چې نه چې موږ وګرځول کوټه ته کوي نه بیا خې برابرې بیا باغ راز راځي زما خو بیا کور زور دي کینې بیا وې زما بیا راز شپې نه اس راز شپې چې کوم نه زه چې کله وطن ته لړ شم راشم نو بیا ټیم ته ګورم چې پاکستان کې اوس دا ټیم شي افغانستان کې دا ټیم شي کړي کې دا وخت دا ټیم به ما دا چل کو دا ټیم به بانګ وي منځله به لړو دا ټیم به دا چل هغه شي نو به یادې کې خو چې اسې بازي وخت دا وایي چې درازه په بدای پاک درازه زرتې کې چې زما نه دا خو د څه شعر کنه چې داسې به تا ته یو خبر وکم جی یو په ها زمانه کې داسې قصې وی کنه جی جی یو بادشاہ یو توتی ساتلې وو هي نو هغه به خبر شروع کړ نه وی به یاره ارمان د خپل وطن ارمان د خپل وطن ها ها دی بادشاہ ته واکه خو د دې څنګه دا خو د وطن یادې ها ها د خپل دغه ته وی دا نه پرې ته وځي پسې ها نو دا غدا چې آی پرېخو نو ته نه پته دریا پیو نل ولاړو پاغه کې ناستو هغه به هوا رااله نو کته به دغه کو او بیا به پورته شو هغه ته خپل ځای په هوغو لکه بالکل صحیح ده ته ما چې بل وته نه او خپل کور او دا خو بیل شي دی کنه بالکل او نو انسان د پاره ځم پکاري چې ویني وطن ویني خپل پر دې ویني کنه صحیح صحیح دا زما وټ ارمان زما لکه دا خپل ځای وخت وشه ډیر او مانو دې دلته چې رااله من دمخ خپل وطن د امن نه پکې خپل خلک هر سړي باندې خپل وطن دغه کنه خپل وطن ته خوږی ور جاته خپل وطن کشمیر وي دغه ور دي محبوب سي تاسو نه پښتنه سمره مودا شو تاسو په امریکا کې اوس کار کوي تاسو ما خو جی اولس کارو شو یو لس کار جی اوس کار کوي زه خو وس کله اول می ټیکسي کو یو کې ورک اوس یو دکان ځنه شروع کړی دی جایروکینګ خوډیر مشهور دی نیویارک په لخوا نیویارک ولا جی جاروکینګ خو او چې موږ خپل دغه شوراکو لکه ان جی جاروکینګ لکه نیو جرسي جاروکینګ ها او نیویارک چې کوم جاروکینګ ها جاروکینګ نه بالکل هم قسم هغه شانتي نو اخو اهم د سواد سره زکریا خان بالکل زکریا دی زکریا خان هم ډیر امریکا کې ډیر نوم دی تکړه ځوان دی ینګ الکټ خو بیا هم او دغه حلال چاینیز ریسټورانټ او دغه شانتي نور امریکایي ریسټورانټ دی ماشاءالله هم مسلمان سره موږ غډیر تبلیغ او تبلیغ نو ریسټورانټ څنګه کاروبار څنګه روان دی نو اوس شروع کوو ان شاء الله لکه موږ سره پراپرټي په سوال واستا ها نو په به هغه سیټ اپ اوس کوو ان شاء الله په دې نیکسټ 2 ویک برابر شي صحیح نبي به خیر ان شاء الله غل به دا کوم تاسو برابر کوو خیر سپیشل صحیح ده سمه ده موږ راځي خیر ان شاء الله ضرور درځو بولې بنا او دلته کې تاسو وایي چې ټیکسي بم چلول ټیکسي کار خو مطلب ټیکسي کې خو الحمدلله او ټیکسي والا هم اکثر ویډیو د خطرې سره مخ وي خطرې سره مطلب دا چې تاسو پته لګی چې ما سره کاډي کې څوک کیناستل نه اکثر د تکي داسې کیسونه مولي دي چې ټیکسي ډرایور په کم نه نو پیسې ته واغستې شي او بعضي وخت سره والټا کول مشي دا زیات ترجیح په نایټ ټایم کې راځي په ویکند نه کې راځي کنه لکه په ویکند کې مشپې لکه هفته اتوار شپه نه ښه او دغه یو خاص کې یو هغه چې کم دي چې لکه اوور ډرنګ کنه لکه دغه نه هغه ډیر کم چا دګل لکه 10% بګینه راځي دا مسلې صحیح ده او په لټل بیا کې ژوند مطلب دوستان ډیر د سګور په لټل کې راغلي دي ته چکر دا سي وخت وخت چې ملمانه راشي یو ځای ګرځي کنه دا سي موږ په پاپته کې اوپر خامہ خلک دي ځنه د کلی ماحول جوړو صحیح د کلی ماحول د کلی ماحول وګڼه جوړو خامہ مابو سي خبره غواړم چې سټي روګ دي نور مو په پروګرام مخ بالکل سر سره رسیدلې تاسو سره جی سي سره تاسو ډیر مننه کوم ډیر مننه شکریا دا تاسو ته موږ دې ځای لرالو ډیر زیات خوشاله شوم تاسو سره زما ملاقات وشو او زما دا خبرې دې ټول دنیا کونه کونه ترې سي په زمانه په کیسه دا غشي دا غته معافي وړم او لکه ډیر مننه ډیر مننه چې سب تاسو او ما وو تاسو ډیر مننه الله دې تاسو په درو کې الله دې ډیر مننه کوم اردوونکو هم دا واده دی په نیوز د نن ورځې شپه په خیر خبرونه تاسو پکې د جی سیب د محبوب سیب د شانتي خسته بچا سیب او سید لیشا سیب خبرې ترې او شاه خان سیب خبرې ترې وریدلې چې د فلډلپیا او فلډلپیا کې ژوند کوي او جی سیب چې کال راوستي زه وکیل خان د پروګرام قربت تاسو نه خپل اجازه تل ویلا پامان الله خوشاله